د تلسیمیا ناروغۍ نړیواله ورځ د عامې روغتیا وزارت له لوري په ځانګړو مراسمو سره ونمانځل شوه. د عامې روغتیا وزارت مسؤلینو وویل چې د هیواد په کچه سلګونه ماشومان په تلسیمیا ناروغۍ اخته دي چې ځانګړې پاملرنې او دوامداره درملنې ته اړتیا لري. د عامې روغتیا وزارت دوی لپاره فعل حال څومره چې اساسي درملو ته اړتیا ده او د وینې هلته د وینې ورکولو هغه کوم یو پروسه ده د هغه په برخه کې ورسره خدمات وړاندې کوو. البته زموږ موخه دا ده چې موږ وکولی شو دوی لپاره په هر زون کې یو مرکز ولرو، د دوی لپاره هلته د وینې ورکړې ثابت ځای وي چې دوی لپاره منظم خدمات ورته وړاندې شي. انشاءالله امید لري چې په آینده کې په دغه برخه کار کوو. زه عموما 14 کلن یم او د شپږ میاشتې نه مې دا مریضي پیدا کړې، نو 14 کاله کېږي د مریضي باندې اخته یم. نو دا داسې مریضي ده چې هره میاشت خپل وجود ته وینه تبدیل کوو، د موږ وجود کې وینه وچېږي. په دغه مراسمو کې د روغتیا د برخې متخصیصینو وویل چې تلسیمیا یوه ارثي ناروغي ده او په نیږدي خپلوانو کې د واده کولو له امله په ماشومانو کې پیدا کیږي چې ناروغان یې په هرو 15 ورځو کې وینې بدلولو ته اړتیا پیدا کوي. تلسیمیا اخري علاج بون میرو ترانسپلانت دی. د دې نه علاوه د موږ سره دا مسلسل وینه ورکول یا ځینې دواګانې ورکول د دې د حل لاره نه ده. دا نړیواله مطالعه ده. د دې تکلیف سره صرف یو افغانستان نه ده مخامخ، دا د ماشومانو ته وایم، د افغانستان ټولې هیوادوالو ته وایم، د نړۍ د دې سره لاس و ګریوان دی. نړۍ تر اوسه پورې هغه لاره نه ده ورته پیدا کړې چې هغه د دې اخري حل ووسي. موږ په هیواد کې د تلیسیمیا مریضانو لپاره دا وخت تقریبا 4 د تلیسیمیا مرکزونه لرو چې د هغې جملې نه یو لومړی مرکز چې دی هغه په کابل کې ایجاد شوی دی په 1998 کال کې، او د هغې تاریخ نه واخله تر نن ورځه پورې الحمدلله د وینې ملي بانک تر ډیره حده پورې هڅه کړې ده چې خپلو دغو ناروغانو ته په وړیا توګه روغتیایي خدمات په ورین تندي باندې شپه او ورځ وړاندې کړي. د تلسیمیا ناروغانو د درملنې او د دوی د سلامتیا د لا ښه والي او هوساینې لپاره خپل هوډ او پیاوړې اراده جاري ساتو او هیلهمن یم چې په ګډې همکارۍ او ژمنتیا سره به د تلسیمیا ناروغانو لپاره ښې لاسته راوړنې ولرو. د دغه مراسمو ویناوالو او ناروغو ماشومانو له اړونده ارګانونو او نړیوالو بنسټونو وغوښتل چې د تلسیمیا ناروغانو د درملنې او هغوی ته د وینې ورکولو په برخه کې همکاري وکړي. د تلسیمیا نړیوال سازمان نه او د خارج مملکتونو او نړیوالو نه مې دا غوښتنه لرم چې تلسیمیا ناروغانو ته پاملرنه وکړي. د دوا په برخه کې د وینې ترڅنګ دوا ته موږ ضرورت لرو، داسې نور شیان دي چې موږ ډېر ضرورت ورته لرو چې داسې فلټرونه دي د تلسیمیا ناروغانو لپاره چې هغه کې وینه ټیټ کېږي تر څو موږ ته وینه کې مشکل پیدا نه شي. دا فلټرونه چې دي دا هر مریضانو ته کارول کېږي، خو تلسیمیا ناروغانو ته بل فلټرونه دي باید هغه راشي. قدرمنو، تلسیمیا یو سبب العلاج ناروغي ده چې درملنه یې د غریب او بیچاره خلکو له توان او له وس او توان څخه 100% کې ناشونې ده، یعنې دوی نشي کولی چې د ځان درملنه وکړي. دا یادونې وړ ده چې له نن څخه 100 کلونه مخکې په 1925 زیږدیز کال کې د پامز کولیپ په نوم یو ډاکټر د تلسیمیا د ناروغۍ تشخیص وکړ او د تلسیمیا په نوم یې دغه ناروغي ونوموله. نوموړی وروسته په 1938 زیږدیز کال کې دې نتیجې ته رسیږي چې تلسیمیا یوه ارثي ناروغي ده او کوم ناروغان چې په دغه ناروغۍ اخته وي دوامداره درملنې ته اړتیا لري.